review to rush ahead. Just come to review. Review Singachita so Microsoft Word kya gas ya dekh spelling and grammar will you same here khudal ta grammar nishte de asal ke zakamunga the word processor tarif da kade che word processor chikam de aga spelling plus grammar chikai asal ke da ba chikai Microsoft Excel sirf spelling chikai grammar nish chikai زکہ چہ دیکھ خود سینٹینسز نشن نکلے گا لگا زور کم سے فار ایگزامپل کی بورڈ میں غلط لکھا سر کے راس سو گو بیک سپیلنگ او مک آٹومیٹکلی تالا بچ سی دربے کے چتا لا سب کر دے کی بورڈ پکڑ دے سر بس او مہ نور مائیکروسافٹ ورڈ ہا سپیلنگ دے گرامر ورڈ سر نشتا نور صرف تک ڈیفرنس دے دی دا سنگ تا سو ریسرچ انتظار اس ویلو نچتا سو دے ورڈ میننگ دے دخی انتظار سو ریسرچ کے دا فرق تے ریسرچ تا تا آن لائن خیر انتظار تا تا آن لائن میننگز نخی لکه اوس تاسو ما دا بیبیلون ډیکشنری انسټال کړی دا شاید چې تاسو تاغم هم د توخې سر کې دا غې نم درې کې لکه اوس د کیبورډ د پاره که گو کلیک کړم نو ګوره دا ما سره هغه ریسرچ دی اصل کې دس از ریسرچ ټو انډرسټینډ نو ما نه دا غې اصل کې میننګس راته راکړي وګوره دلته وګوره تیزورس ته ډایرکټ تاله میننګ درکړي در اصل کې داسې ریفرنس نور کو کې څه وینو هم تاله درکړي چې بھائی افکورس دې ټرانسلیټ کولی شي اصل کې په دې وجه نه ریسرچ او تیزارت کې صرف دا فرق دی چه ریسرچ مالا آن لائن میننگ امرا کی اف یو ہیو انٹرنیٹ اور یو ہیو انسٹال ادر لینگویجز لکوس مائیکروسافٹ ورڈ دے نو گور اگے کی مول داس دوانے راکڑی دیا سکے بہت دوانے مسر اویلیبل دی کتا سو گورے نا کدی اوور داس میننگ گورے یا تا سو غلط اوے اصل کے دین اب تا سو خا مخا در کی لکہ زم کی بورڈ سے فار زبل ما داس ویلی کو ما داس ویلی کنا نو چ رائٹ کلک کنا گورے تالا بیبیلون او ارسرا اش دیا سکے ما کی دا موجود نو مسرا اگر بے اکارڈنگ ٹو بیبیلون تالا دادر کئی او کو سجیشن تک والے نو بیا تالا اصل کے آٹو کریکٹ تب رازن آم تالا بیبیلون در کئی دیکھ پر ڈکشنری نے استعمال ہی بیا چکم ڈکشنری تا دے سکے دے کمپیوٹر کے انسٹال کری وی نو دا غی میننگ ستالا در کئی اصل کے نو دا اصل ماسر و تیزارہ سو ریسرچ خبر آو ٹرانسلیشن ہم تالا کئی اصل کے لیکن اگر انگلیش یونائیٹڈ سٹیٹ فرنچ صرف دے دا ٹرانسلیٹ کولی شی بل تنش کولی اصل کے اگر لکھا تا سر دا دری لینگویجز دی نو چې کله انګلیش فرنچ ته کنورٹ شي داسې کی بورډ نو کی بورډ د فارو کړه تاسو سره کمپیوټرز آی ٹی ټرم دې درکړې دي نو د دې سرچ اویلیبلټی نشته ما سره بلینکول ډکشنری کی بورډ د فارو همدغه قصې استعمالېږي میوزیک ډیوی کلیویر د ګډیویر دغه درکړې ده اټومیټیکلی لکه څنګه چې تاسو مایکروسافټ ورډ کې ویلو نه لکه ما وته چې ګډ بای د ګډ بای به اټومیټیکلی مالې یو داسې یو ټرانسلیشن به راته راکوګوره لکه داسې داسې تالا داغی ٹرانسلیشن در در کلک اور وائر بابا ما تاسو ته ویل کنا چې دې معنی اصل کې موږ سره اور وائر د پسه کې په فرنچ کې اصل کې داسې نو ګره مالا غ فرنچ اتوماتیکلی را کنه دا بابا اور بای بای دا هم سره اصل کې ٹرانسلیشن څه دی اور وائر په کوم یو لینگویج کې د ما سره اصل کې په فرنچ کې نو دا هم سره ٹرانسلیشن دی دیس کین بی یوزډ هیر دا سمګه از ا کمنٹ مستمو یو کین یوز کمنٹ دا کمنٹس باره کې تاسو ما ویل کنا shift if two sir comments razi like this ek zero data wala ma say for example I have some sort of data look like this like so dar kum che mat name ra tara ka salary ra tara ka da se aur zo this ek is a salary akhla ma nogar like is a comments sur koli sham asal ki I can type some sort of comments madal tara sha new comments ta asal ki na aur dil aur say for example advanced salary wagaira wagaira sakh plate koli shida se یاد تک کلک کر دے سے کہ اور شفٹ ایف ٹو سرا کمنٹس ورک کا قصے شفٹ ایف ٹو سرا کمنٹس ورک دے سے نا کمنٹس شو آل کمنٹس نو ٹول بتا سرو خی اصل کے ہائیڈ آل کمنٹس ٹول با ہائیڈ کی دتا پریویس کمنٹس تلاڑ شاہ نیکسٹ کمنٹ تلاڑ شاہ کم سائٹ تزی اصل کے زوالم چدا کمنٹ دے سے نا ڈیلیٹ کم سو ڈیلیٹ کمنٹ اگر آ کمنٹس ما آٹومیٹکلی ڈیلیٹ کر اصل کے یو کین ڈیلیٹ اٹ دے ترا شو دے سن دا ڈیلیٹ کا آٹومیٹکلی یو کین ڈیلیٹ اٹ دا ما سر اغه میتھڈز دچ بې ما دې سره ډیلیټ کړل سر کېدا شو اور ان هایډ کمنټس دا راته م شو کا اول ډو ناٹ شو می آل نو ګورې دلته اٹومیټیکلی شو می ډو ناٹ شو می تا قصې را ترا کا اصل لاست ون دې نو په لاست ون تو درګه اٹومیټیکلی تعالی من شو کېدا اصل کې سو اٹ مینز چې کله ته به دا پاس درې کې تعالی اٹومیټیکلی دا کمنټس تر کې ته چې کله ته اخو موف کېږي نو تعالی کمنټس په نظر کې اصل کې
তোরা যদি টোটাল কমেন্টস দিস এন্ড শো আপ কে টো লোগো রে দাস ইট কোল ইস্যু গো ব্যাক টু এক্সেল অপশনস এন্ড দেন সিলেক্ট সে ফর এক্সাম্পল ফর্মুলাস দিস উই হ্যাভ সেভ অ্যাডভান্স দেখি মুসর আসলে কমেন্টস এন্ড ইন্ডিকেটর দি আসল কে অগর দাদরি অপশন মা তখকারি কেন দর ইন্ডিকেটর অনলি এন্ড কমেন্টস অন হাওয়ার নগর চরে দাস আবার কম নমাস রাও আসল কে দাসি লুক লাইক দিস চকলে বেজে মাউস দা পাস রাও লম মা তবে অটোমেটিক্যালি দাস রা তখ আও কোন দ দরাশম সরি অপশনস দা অ্যাডভান্স দ নগর দা হদরি অপশন দি মাস রা আসল কে কমেন্টস এন্ড ইন্ডিকেটর রা তরা কা বিয়াবতাল পরমানেন্ট তখ আসল কে او کو تقوال جبی ڈو ناٹ شو دا غیدہ پر بم دا ایکسل اپشن ترازی ایڈوانس دا او دیز نہ بتاس ڈو ناٹ شو فالو کے ویسل کی اگر اے ڈو ناٹ شو می دیز تھنگز نو کمنٹس اور انڈیکیٹرز اس رات مخایا دا تعالی دا ہائیڈ کی اٹ ہائیڈز دا کمنٹ مجھے تعالی کمنٹس اٹومیٹیکلی ہائیڈ کی دیتا سب کے دیر او کنا دیز نہ شو آل کے نو منگ استعمال ہو لشدا سے دیر دا شو ان تے پر تعالی یو ڈیوائس پکار دے یو نیڈ ا ڈیوائس چاہے تو اصل کے ٹیبلٹ پی سی وتے ویدی شی چ پائے باندې موږ سلیکل په بال پین باندې ز کیو کو اغه اٹومیٹیکلی ال تک راش ویتا دې ته موږ اصل کې دا شو انګ پتا سر علی اون کی دای پر تاسو ډیوایس پکړ دے لیکوس په پاور پوینټ کې دا غیر پاره یو کمانډ دے ا پاور پوینټ کې کمانډ څنګه کار کوي لیټ سی ا ګور اغه دا سی چې دې تعالی انډیکیټر در کې لیکو کوم دا مې لیکلو کړ دې ځکه او دا مې 5 کله کده قصو پنسل ٹائپ تاسو ری جیسے کہ بتلی کل کے الدی کے تعالیٰ کمنٹس آٹومیٹکلی ادھر کی رائٹ کلک اینڈ دین ٹیک سے فار ایگزامپل اسکرین داما یوز کر سکے دس از دیکھیے جتنا کم ڈاٹ در کی لگتا کم دس از رانگ دس از کریکٹ وغیرہ وغیرہ اور دا اسکیپ کم اور دا یس کم دے سینا دا انک انوٹیشن دی اگر تعالیٰ آٹومیٹکلی اکی در ادھر کی اصل کے دا دس از مائی انک انوٹیشن اگر دا پینس در ادھر کی دا تو وچ بھائی دادا گیا کمنٹس اینڈ میتھڈس دی تو سکول والے دے سر وڈ لائک ٹو ٹیک اٹ آف اور what you want this are calls wale delete ke enable ke release ke no da pins option di masra to be of course these are the pins so ta kam yo pin denominate ke khatme re da vach namunga da pins yaad karu isko no da pins matra ke das yo pins di to tale microsoft this ek idhar kai chakala tablet pc al tabarashi ran ki otuli ka tablet pc ya de de ko otuli ka se for example tablet pc input panel da eta sarna ڈیر کسان ہوئی دم کو ڈائریکٹ یوز کو ڈائریکٹ نہیں یوز کو اصل کے یو کین ناٹ یوز اٹ اور داسا پار استعمال لے گی داٹ از سگنیچر دا پار استعمال لے گی اصل کے داس یو کین جسٹ بیک اٹ اپ اگر لک لائک دس دا سگنیچر دا پار استعمال لے گی اور دا لکھل بھی ہموں گا انزرٹ کو لو اصل کے وی کین انزرٹ اٹ لائک سم ویئر ایلس انزرٹ ایک مائکروسافٹ ورڈ تھا یا یو پروگرام تھا وغیرہ وغیرہ ہموں گا انزرٹ کو لو دا ٹیبلٹ پی سی دا پار استعمال لے گی ادھے کاردانے جب تاسو بس سمپلی نو داتا یوز ہم کے نیٹ پان دم چرتا ہوگو رہے آٹومیٹک گیتا تو وچ دی پارا بتا انٹ پٹ پینل خام خا یوز کے نو پیدا تو وچ آیا تا سگنیچر لے کے یا نر رکھے نو دایا پارا مگا دا کمانڈ استعمال نو دا کمنٹ سر نیوز کی خدا انک سر استعمال ہی انوٹیشن ہوتے بھی دا سے پروٹیک شیٹ تو گو رہے ڈیرہ سب کے جس کم ٹو پروٹیک شیٹ دا ما پروٹیک شیٹ دے چکم تاسو پا ہوم ریبن کیا سب کے ویلے دے چونگ با دیز انا پروٹیک شیٹ ترالو تل تکے سوری دیز ا پروٹیک شیٹ you can sign up something agare these are I come option chita sir these ki di am sir al the product sheet kim available di if you come to review and then select say for example product sheet no badi ki ta sir di selected lock sills selected unlock sills etc like matlab da is the sheet protect coalition kada tak markam khatam ko nabi bata sir agar sir protection nahi ki point we noted او کنا زدا پروٹیکٹ ورک شیٹ اینڈ کنٹینٹس اف لاک کنٹینٹس دا ٹک مارک از ان ان کا اس یو پاس ورڈ تور کا اصل کے اوکے کا دام ول ور کا اگر اٹومیٹیکلی نو ون کین ایڈٹ ا ڈیٹا ان یور شیٹ گو بیک ان پروٹیکٹ دا می اس پاس ورڈ ول واپس ور کے دیجے نا دا اوکے کا واپس بھی کیتا اس تغیرات راستے سے بل ما دی کیو خبر اکڑے اصل کے ددی چکن سکار دے شاباس دی چکو نسا کر دے اف کورس ہاں اس ہوا بالکل سیم ہاں بالکل گورے مسروز دیزے کہ دا شیٹ دی مانسر آئی ہیو سم سارٹ آف ڈیٹا
دي برنو اوبشن تو غوري لك غوري كتش ريزلتس داتا ديز ان اولي كم بروتكت شيت كي سيلكتد لوك سيل سيلكتد ان لوك سيلز سيلكتد لوك سيل اند سيلكتد ان لوك سيلز اس کو زدا دوڑا چک مسر ان یا دا برنی چک صرف انی مسرا نو مطلب دا چې زما قرضر خو خامخا یو نیم ځای کې خودري کې صحیح کنا کته لیکل نشي کول نو ګره قرضه ستا هغه ځای کې ولاړی اسن کې خو سم ټایمز کچې رزه دا څه کارو کم چې داسل شو داسل شو داسل شو زولس کلر رکون دی زینا ام گیونگ ا سارت اف کلر لوک لایک دیس او پدې کې زه فارمیٹ ترازم او دیسن اثر کې دا لاک ته ختمو ما اصل کې ګره دین لاک ختم شو باس دے ار ان لاکڈ ریویو تر اش دیسن ا پروٹیکٹ شیٹ تا او پروٹیکٹ شیٹ کې اثر کې دا سلیکٹڈ ان لاک سیلز چې زما کرزر دې میوزیبل زیت نسی بلکې زما کرزر دې اصل کې پدی پوزیشن باندې صرف ادریږي بل ځکه چې کلک کوم په شیٹ کې نه کلک کیږي اصل کې نوګر دا اړم بیا ټیک مارک ما ختم کړ لاک سیل ما ختم کړل سر کې زګا دا ما سره ان لاک دي کنه او سو لور کا پاسورډ اے اس دا اوکے کا اے اس دی لمر کا اینڈ دین کلک اوکے ویری سمپل وګور اوس نکی ګل دا ما سره او چې کرزر ودری کی دی دے کې بس تای کنه سنگ اجتا سو مخ کی ویلو اصل کې کرزر ز دی کې نشم کلک کول آی کین ناٹ ور چې التما ان لاک سیل سلیکٹ کا سر کې دی آی یوز دوس آی یوز ان لاک سیل ہیر اما ته چې ما دا صرف ان لاک سیل سلیکٹ کوا نور د ماسر په شیټ کې اوځي کې نکلي کیږي دا د پاره باندې تاسو دا کمانډ استعمال وي لومبې به ان لاک کې وګوره دا سلیکټ کا دا سلیکټ کا دا سلیکټ کا او دا په هوم ریبن کې د دې نه څخه دا ان لاک کا سر کې دی زنه چې کله ان لاک کې اټ مینز چې دا غډېړه دستا قرضت نشي خو په نور زینو کې تاسو کم دې قرضت تاسو نشي پاتې کې دی اصل کې یو کین ناٹ گو دیر دا سم تاسو ته د کمانډز باره کې ویلو کچره دې کمانډز ته ټیک مارک اون شي اٹ مینس دا کمانڈ ما سره کار کوي دا لاک نه بس او چې کوم کمانڈ ما سره ان لاک پاتې شي نو آ کمانڈز به کوم دي ما سره اصل کې دا لاک نه بس پکاره نه بکی را سره ویری سمپل لکه سے فار ایگزامپل فارمیٹ کالمز دی فارمیٹ روز دی انزرٹ کالمز دی انزرٹ روز دی وغیرہ وغیرہ نو زه دی انزرٹ کالمز او انزرٹ روز تر ازم اصل کې لکه سے فار ایگزامپل دلته ما سره اصل کې کچره پروټیکټ شیټ تراشم او دلته پاسورډ ورکم لکه 1 2 اینڈ دین اوکے او دلته ما 1 2 دا مې مو کې اصل کې اوس تاسو ګوره بای ک تاسو ډیټا تراله یا هوم تراله دې سینا نو وګوره تاسو تاسو غا انزرټ شیټ رو اینڈ انزرټ شیټ کالمز دا نشه کولای سر یو کین ناٹ ڈو اٹ دا تاسو نشه اپلای کولای سر گو بیک ریویو ٹیب اینڈ دین سلیکٹ سی ان پروټیکټ شیټ and then say 1 2 and then okay so walam china dakka command ma sara karu ki so go back protect sheet and then select give a path select the rows insert rows and insert columns and then just say 1 2 3 okay 1 2 3 and then click okay very simple if you go there to home ribbon and then select insert sheet rows insert sheet columns it works properly تما سره صحیح طریقے سره کار کوي ایون زما شیټ پروټیکټډ هم دی مطلب دا چې کم تر ټیک مار خوشي او ستا شیټ پروټیکټ شي مطلب دا چې ته پکې ډیټا خو نشي لیکلې خو چې کم کمانډ ته ټیک مار کړ کړی او دا سره اٹومیټیکلی صحیح طریقے سره کار کوي گو بیک ریویو ٹیب اینڈ دین ان پروټیکټ شیټ اینڈ دین 1 2 3 اینڈ دین کلک اوکے اوس ان پروټیکټ شو ما سره مطلب دا چې دا غو پس پتا سره هر سکار کوي اسن کې اوکے نو دا زمو اثر کی پروڈکٹ شیٹ کمانڈ ہو دے سینا اینی کمانڈ بگے تاسو آن آف کول شے دے سینا پروٹیکٹ ور بک تراش اصل کی پروٹیکٹ ور بک کے تاسو تما ویری چ بھائی ریسٹرکشن پہ لگو اصل کی دا بتا آن لائن ریسٹرکشن لگے ریسٹرکٹ پرمیشن ان ریسٹرکٹڈ ایکسس ریسٹرکٹڈ ایکسس دا پرتا سر آن لائن آئی ڈی پکڑ دا $150 بت پر ایئر پہ کی اصل کی بارا لگا سنگ چنگ ڈومین نیم ول یاہو ویب سائٹ شو www.yahoo.com نہ پر بت $150 پر منتھ پہ کی نو دی وی کې چرتا سره آنلاین پرمیشن نه وی نو ته دا کرنٹ ویب تام ته لوکلی په خپل کمپیوټر کې مدالا کول شي هاو ټو لاک پروټیکټ سټراکچر ان ونډوز تر شپه دي کې دوا آپشن دي ما سره ګوره پروټیکټ سټراکچر ان ونډوز دا اصل کې دا غي سټراکچر دی لکه تا یو سافټویر ډیزاین کړی دی
چې لکه زه ورته وایم چې اسټوډنټ انفارمیشن، او دې لپاره زه ورکوم چې سی فار ایگزامپل دغه سي سرچ، او دې لپاره زه ورکوم چې سی فار ایگزامپل سم سارا رپورټس وغیرہ وغیرہ. لکه دغه سي تا یو سافټ ویئر دې جوړ کړ او تا هغه دې نیم کړل، آئندہ کې تو وګورو چې بھائی یو کس پکې زیات والے راوستی شي، یا د دې نه یو شیټ ڈیلیټ کولی شي، یا زما دا شیټ رینیم کولی شي، تغیرات ورکې راوستی شي وغیرہ وغیرہ. زه غواړم چې داسې ونه کړی شي اصل کې دې کې. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو اٹ. زه نه غواړم چې آیا زما دې ڈیٹا دغه سي انریسٹرکٹیڈ شي ما سره. نه، نیور، آئی کین ناٹ یوز. زه غواړم دې کې څوک چینجز رانولي، زبو ته په سټرکچر باندې پاسورډ ولګوم، اصل کې په سټرکچر پاسورډ ولګوم، او چې کله په سټرکچر پاسورډ ولګوم نو بیا دې کې څوک تغیرات نشي راوستي، آن لاین هوت نشي کولی. پروټیکټ سټرکچر ان ونډوز تراشا او په سټرکچر وته پاسورډ ولګوا. گو بیک یور پاسورڈ لائک علی اینڈ دین کلک اوکے کنفرم ہے کا چ آیا دا صحیح دی ما سرا اینڈ دین کلک ان اوکے بٹن. ویری سمپل. سو سلیکٹ دا ہول ڈیٹا اس کو رے کز رائٹ کلک کوم نو ری نیم نکی گی ڈیلیٹ نکی گی انسرٹ نکی گی او دا شیٹ تے سب سے زیادہ کما سو وی کین ناٹ انکریز دا سائز اف دس ورک بک. کدے چ ڈیولپ کلک کم نش کو لے اصل کی ورک بک از پروٹیکٹڈ and cannot be changed. Then is change kiya asal ki zaka da workbook ma protect kare de no da da vachina ka ta wale che bhai internally pati ke sukta hidat rana wali no zaba alta protect workbook tarashim dise na aur zaba da protect structure and windows pa click mo bas. If you click again ali and then click on okay button, so very simple, double click and then you can type what you want here. Very simple, just same my salary sheet. You can give it any name. Or that's a ziyatolim shi yo sheet pa kya sir. Nama ta pa structure bandi asar ki password logo. I did it. Daga si munga ta pa windows bandi password logo lishu. It doesn't mean this windows, windows 7. It means da windows ya di asar ki. Like ta so kore dear kore, I'm showing you here. Like da sama windows da asar ki. Each and everyone can move. Each and everyone can move this window. The window chu kam de mung sahi tarike se remove cool issue asal kyo kare na ta sida mung minimize cool issue maximize cool issue da qase aw ghat khabar da chi close cool issue asal kira za olam chi bhai de ke so tagirat rana wali asal ke no changes dera avasti shi pachna samada window sub move ki sabal je de yo si aw na de close cliche na da da para simply we can define here protect workbook tarasha protect structure and windows and then come to windows only ta dita we control box da automatically khatam shuma sara gore kha 1 2 3 okay and then 1 2 3 and then click on okay button. Very simple, no one can move zaka button ma sara overall khatam shuma sara matlab da che bhai da دا ونڈوز چکم دے دا سپنش موف کولے او دا بما سرم دا اسی اویلیبل دی پدی سے باندے نو دے مقصد دا پارا چیز او والم چبی دی کے سوک تغیرات ران ولی نو دا دے پارا مونگ دا میں کیا نظم استعمال ہو نور پاکی تلیکل کولے شے لکا احمد سجاد نور وغیرہ وغیرہ خدا ونڈوز چکم دے نو دا تم میں نمائز کولے شے نیم اگزمائز کولے شے انہیں کلوز کولے شے اصل کے تو والے چھ بیا دے پاکی سے تغیرات را شی سو گو بیک اگین and then protect and structure. So password Ali. So press enter. 1 2 3. So 1 2 3 what the password kid here, no one can get back. Ogore ta se wapas chasra ch password di no pai selection ko disha sar ke no matlab dai sing ni chungo data protection ko no to data online protect ko lishi aw to data locally protect ko lishi sar ke no da simunga data protect ko lishu ya structure wise یا ونڈوز وائز اور یا خپل ڈیٹا چې کم ماسره په شیټ کې انټرنلی پرته یې سم کې دا سډیر ز شیر ور بکم کولې شم شیرینګ دا یو نت ورک آپشن دی وګور لاندې ته لاس ور کړی دی نا اٹ مینز چې دی ور بک چا سره شیر کولې شي یو کمپیوټر بل کمپیوټر سره کنیکټ کیږي شیر کا اصل کې بیا دا شیر خپل آپشن دی اوب ته یوز کړی دی نا دیز ار شیر آپشنز خو دې ماته وی چې نا دا شیر ته په یو کمپیوټر باندې کولې شي شیئر دا پارا ورتا سر نیٹ ورک امپورٹنٹ تے مهم دے دینا بغیر نہ کیگی
کم کسانو سره نتورک نه وی نو په یو کمپیوټر باندې هم دا پولیس اصل کې په یو سو آپشن به کار کوي نور باندې کې اصل کې تاسو څنګه به شیر کوي دا د پرمو سره دوه درې کمانډز دي وی هاف وګوره گورے ہوتا شیر ابو دا برتالا سے پکار دی جس گو بیک لکڑیر ماسٹر ڈیٹا دا نیم سیلری اینڈ ایڈریس ایٹسیٹرا Okay, this was simple. And do it here. Just share our book. Allow changes. By your user, my dasuna shikoli da kha. Your user is car ni shikoli. Vayam tata. Dekho ta sura se dear lo chof badi mandi car ne ki ESL ke. Allow changes by more than one user at the same time. Ogre bakhpala tata vay. This also allow our book merging. Was remove ta sura wat user zi. Tala domain network yo kusana sakale da. Do you need to use the network? سو فی الحال ما سر ڈسٹاپ تھی نظر پر ڈسٹاپ ات یوز کم دلے بزور کم چی دازا ما سورس فائل دے دیز مائی سورس فائل اینڈ دین سیو اٹ او دے دے ایکسٹینشن اوما کا سیم دے ایکس ایل ایس ایکس سیم ایکسٹینشن ما سر شیر رو بک مانی پیش سب آرے سے مانی کشا مانس اے مانس دردو یا دردو سب دن سیو اٹ وغیرہ دا سیف کا اور دا با کلوز کے دے زینا باس دینا با کنٹرول سر یو کاپی والے کنٹرول بہنی سے موس سر بیٹ ریک کے دا سے دل بزرگ کم جدا سما کاپی سورس فائل شو اصل کی دا سما کاپی شو دیکھ بس چینجز ہو کم دا با خلاص کم ہو دیکھ بس چینجز ہو کم لیکن دل بزرگ کم جسے فر ایگزامپل اے بی سی سے دا قصی ڈی ای ایف وغیرہ وغیرہ دائیں پاکے سیف کو سیلری 200 سونی اپا کے وقت آواجہ ودا سے سو میں ہی رہا 200, 300 وغیرہ وغیرہ زیرو بکے جاتا 300, 500 ایٹسیٹرا اینڈ دین وغیرہ وغیرہ دبا کلوز کے دبا یس کے اصل کے دس کاپی کر دامن کلوز کو دی سورس فائل تراشا ا کمانڈ ما صرف الحال نشت دے رابش اصل کے دے آفس بٹن تا رابش ایکسل آپشنس تا اور رابش کسٹمائز تا پیپولر کمانڈس کے بدیسن راشی آل کمانڈس تا آئی تھنک اور دیکھ یہ کمانڈ دے چھ سی و پریس کیسی چھتا کمپیر ترا ولی کمپیر کمپیر اینڈ مرج اور بک چھ سی رش مت ہوا ہے خا کمپیر دادے کمپیر مرج دین ایڈٹ دے بس بخا مخا گرزے اور دا اوکے کے دے سے نباس اس دا دی کمانڈ دا پارا با تاسو دا مست یوز کوي دا تاسو شنی کړی تاسو نه شکولي او زه غواړم چې په بل فایل کې څونه تغیرات چینجز چا راوستل زه غواړم چې هغه دې ایریا ته مات راشي سو کلک کمپیر اینڈ مرج ڈاکیومنٹ ویری سمپل گو بیک ڈیسک ٹاپ اینڈ دین سے کاپی آف سورس کاپی وسلی کې دا وکي کې باس وګورا هغه چې څونه چینجز تر راوستي هغه اٹومیټیکلی لکه دا شیر په مدد سره دې خورا لرسې سو دی شیرینګ میتھڈ ٹو ڈیٹرمن اوس دې کې دا هیستوري خي شیئر اور بک تو راشے ایڈوانس تھا
do not keep history of the okay kada nu command is rakarna ke yes okay nu gore chaka mai history masra available wa automatically masra khatam shu nu share book pani trokwan me istemal wali shi bi khata ta wiyam when file is saved automatically every chikala ka change screen taba chikala lum bi kha save kino ab win ki gyo jata ghazab ghazab ki baatein sare nu da khasan method dim sar chhi data asri ke da kam jana kam share ki gi lumi file wale ब्याबे शेयर तलाड़ शे आसान है ना वापस होता बट ट्यूटर को ऑटोमेटिकली भी वैसे हां तो दरे जरजान आ खादे फाके ऐसे मतलब गो बैक एंड फोर्थ शायद मखे का बस ऑटोमेटिकली भी वैसे पे ट्यूटर ना गो फॉरवर्ड एंड देन डू इट व्हाट यू वांट हियर ओके हाय उस मुश्किल दादे असर की मुसरा चौकस पर मात पतन नहीं समा डेटा बा अनप्रोटेक्टेड शी एंड देन इट गोस बैक टू द डेटा یو کس با سبوینو بس ڈیٹا پر شیئر کی دا خو بس زما وربو خو بیا پروٹیکٹڈ نہ دے سو دے دا وجہ نا زغوارن چ زما دا ڈیٹا سو زمانہ بغیر شیئر پروٹیکٹ ان پروٹیکٹ نہ کی نو پروٹیکٹ اینڈ شیئر وربو تا برا شی چکل دے زی تراش نو شیئرنگ وِد ٹریک چینجز گرے پدی پاس ورڈ لگا وا اے ایس اینڈ دین کلک اوکے اینڈ دین اے ایس اینڈ دین کلک ان اوکے بٹن اس دے لیے نمبر کا سے فار ایگزامپل very simple and then do it like as I'll come say for example my share workbook and then save it it's simple paso kore share workbook ke dasok on off kul nishi asal kyo kore this is checked dasok and share kul nishi bas kyo kas ta sar online ho gayi jana zada file na share ko ma na ho bas talab da bar antik ki bas tab ya changes na share ko le asal kya hai ki de da wajana zawaram che bill user mana da and share na ki دغید لپاره بت چرت راځي اصل کې شیئر ور بک پروټیکشن کا راځي کته واړی چې بس نو شیئرینګ د سره نکوما سو کلک ان پروټیکټډ شیئر ور بک اینڈ دین سلیکټ سی فار ایگزامپل گیو ایس پاسورډ اینڈ دین اوکے وی ڈو یو وانټ سو دیم یس گو بیک ٹو شیئر ور بک ناو یو کین ٹرن آن ٹرن آف دس ور بک ایریا یو بل ڈی انٹرسٹنگ کمانڈ دی مسرا الاو یوزر ٹو ڈیٹ رینجز دا د دینم د پروټیکټ شیټ تم ډیر زبردست اس ما دے کس وچ دی ایریا لے زان لا پاسورڈ ورکا دی ایریا لے زان لا پاسورڈ ورکا دی ایریا لے زان لا پاسورڈ ورکا ایک شیٹ کو زما ڈیفرنٹ تے ہاں لگدا سی کنا چیز پشیر ور بک پاندی پاسورڈ لگو ما جدا سو انٹیک نکی مانا ز کو ستے سرور کی تغوال دے یو یوزر نتا ڈیٹا را واغس تا شیئر کرا کچروس اگے یوزر تا وی پروٹیکشن نہیں لگو لے اوی واپس ان شیئر کی بیادا سرور اگا ڈیٹا نہیں شکتے اس زبا سو کما زبا پد باندے تا پاسورڈ لگو لکو سے فار ایگزامپل ز سرور کمپیوٹر ما سرے دے دا کلائنٹ کی دے اس دتا زین تخپل ڈیٹا شیئر کا جکر دے ڈیٹا شیئر کی دت چسو نہ چینجز یا مال اٹومیٹیکلی رسی نو کو دیو نو کھواڑی نو اف کورس بس دا دا ان ٹک کی بس ختم مشی دا جے دسو نہ ڈیٹا التبا فائل کی لکھی امال نشی رات ایسے دے وجنا زوان چتی دا ان ٹک نکی ان چینج نے کی دا ٹک مارک واپس اف نکی اصل کی دے دا پارا با پروٹیکٹ اینڈ شیئر ور بک تبراشے دا ٹک مارک پان کے او دے لیو پاس ورڈ ور کتا وتا دا پاس ورڈ تا ور کا دا او کے دی سن دامو کے کا سگر ڈیئر نو ون کین ڈو اٹ شیئر ور بک تراش دی زے کے اصل کے اس دی دانش یان کو لے سن دا مسر دا شیئر ور بک کا اگین وی ہیو انادر کمانڈ دیٹ از کال الاو یوزر ٹو ایڈٹ رینجز وچ از ویری امپورٹنٹ سو وان چ دی لوکیشن لے یوزان لا پاس ورڈ ور کم او کرے چ سوک دے کے پاس ورڈ لکی that's your box the mother shoe key so please type here password aur jekela the password ke ustad our tool region automatically unlock pishta sa ta de fayda sa da zaka sa bar bar protect sheet one sheet na shak dekha na che protect kum umbal ka samach an protect kum umbal ka samach ke this is really hideous ridiculous sa bar bar commands na shak le so allow user to edit ranges tarasha take it easy go back new اگر رینج والا دے لے یو نمبر کس لگا سے فار ایگزامپل کسٹم رینج نیم سپیس نشتا تو سپیس امر کو سو بتا لے ایررز در کئی پاس ورڈ ٹھیک طریقے سے نے مینٹین کیتا نا ریفرز ٹو سیلز دیز ار دی سیلز دا ایریا دا یو پاس ورڈ پرمیشن بعد پیو علی اینڈ دین اوکے علی پاس ورڈ ورک اور دا اوکے کا باس اینڈ دین اپلائی دے پروٹیکٹ شیٹ تب اخر کے راشے بس دا اوکے کے باس apply na bas bas okay you have to come to predict sheet and then okay bas and then
اوس کدی کډیا ټالی کړو دې ځکه خونه شلی کلی چکل دې کډیا ټالی کې نشا مال پاسورډ را کړه گیو می پاسورډ زکه زه خو بار بار الته نشم دې کنه آی کین ناٹ گو دیر کدی ترازی نشا مال پاسورډ را کړه کته لیکل کې نو سو پاسورډ اصل کې ما سره علی سو گیو علی اینڈ دین دا ہول ڈیٹا چکم پر استا رینج ای پر بتانا ڈیٹا اخلی دا غنا خاطر لیکل نشی کولی بیاس نو دا خاص ایریا لا ما اثر کیو پاس ورڈ تور کو دا سڈیر تاسو اگین الو یوزر ٹو ڈیٹ رینج تراشا موڈیفائی کولیم شی تا والی نا زما صرف دا لگ زے پکارے داس دا نور منو پکار پاس ورڈ مولا چینج کولیش یو کین چینج یو پاس ورڈ یو کین چینج یو پاس ورڈ ہیر داس پاسورڈ ولا چینج کا اصل کی توڑ چیو نیو لوکیشن بل والے اصل کی سو سے فار ایگزامپل مائی سیکنڈ لوکیشن او غیلے یو بلزین ورک دا سے اصل کی دا دا ولا ورک چکل مائی سیکنڈ لوکیشن ورکی دل یو پاسورڈ رینج ہوتا ورک اصل کی ام دا غیلا ورکم 1 2 3 اوکے اینڈ دین 1 2 3 دی ایریا لزان پاسورڈ دی ایریا لزان پاسورڈ If you want to delete location, you can delete it. Permissions are much easier. Like, if you want to delete it, what do you want to do? A user, what do you want? Administrative tools. So, if you want to deny a user, you are denying a user. If you want to delete a sheet, but you don't want to delete it, you want to delete a command. You want to delete permissions, add, and you want to delete advanced, find, no, so you want to delete it. دا ټول یوزرز دي زه غواړم چې یو یوزر دیم دا نه ګوري بس دا اوکے کا او دې زه نه سکه دلته کې دا اوکے کا او دا ڈینای کا پاس تاسو کړی کنه اچھا ام ڈینای کو نو ډیر دیو چې یو سیٹنگ ول بی زم یس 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 ڈو اٹ دا کس دینی شکته پیسٹ پرمیشن انټو ا نیو پیج دا کلک کې چتره دا پرمیشن بل ځای کې واچي چې بھائی پرمیشن پدې بک باندې لګې دلی دي دا رینج دی پاسورڈ پشتا اور پروٹیکشن پچا باندې لګې دلی اصل کې یوزر باندې سر کړي لګې دلی نو ستا دا شیټ چې کم ته سیف کړي نو دا ستا بل هغه یوزر نه دا کې اصل کې تاسو ونډوز 7 ویل وکړه ونډوز 7 کې موږ څنګه چل کو مای کمپیوټر دا ورالو موږ دا سیمپل میتھډ دا سیم کو چې رائټ کلک بیا ورشو اصل کې پراپرٹیز کړه پراپرٹیز کم دې کې ما تاسو یې پراپرٹیز اور اب سیکیورٹی تے دے نام کول کنا او مگا ایڈٹ دے گرے او مگا ایڈ او گرا او مگا ایڈوانس او مگا دے کنا مسرا او بیا مونگا دے ایڈوانس دا مو کے کو پائی با نام مونگا پروٹیکشن وا واسطے بیا ڈی نائے بیا وا ا فائل وچ کم دیا بن خلاص دا سر فولڈر ببل یوزر نہ شو خلاص ولی سیم ہیر دا سی دے کہ مونگا سارا پروٹیکشن واسطے شو نو دا مسر اس کے دیر دا ایڈٹ رینجز کارو ایڈٹ رینجز او پدی بلکہ دا فرق دے چھ بی ایڈٹ رینجز کی الو یوزر ٹو ایڈٹ رینجز ارے مطلب دادی چھ بھائی جیسے کہ ممانے یو اسپیسیفک پاس ورڈ واڑی مطلب دادی چھ دا شیٹ یو زیلا یو شن پاس ورڈ رکولیشن بل بل شن پاس ورڈ وغیرہ وغیرہ او دا دی فرق سے اصل کی دی بس تا ٹول شیٹ لو اونلی ون پاس ورڈ رکے اصل کی او چھ ختم ہیں امبد دے ترازی پاس ورڈ او چھ پاس ورڈ ری نیم کین امبد ایریا ترازی ہاں تو ورا ہے ارے کم سے Now that's why we use allow user to edit ranges. So I'll inshallah be able to track change your command path. Attendance solid here.